سلام ګرانو زده کوونکو، سهار په خیر. په دې هیله چې تاسو ټول راته روغ جوړ او صحتمند دي. ګرانو زده کوونکو، بیا هم زه ستاسې د پښتو د ژبې ښوونکی هلال احمد مهرس یم. ګرانو زده کوونکو، زموږ او ستاسې د نن ورځې لوست دی 3 صفحه. کتابونه مو خلاص کړئ. 3 صفحه پښتو کتابونه مو خلاص کړئ. 3 صفحه آسمان. څه شی؟ آسمان. 3 صفحه آسمان. ګرانو زده کوونکو، د دې لوست موخه څه شی ده؟ مخکې له ده نه چې د نوي لوست په موخې باندې خبرې وکړو، نوی لوست پیل کړو، راځئ په تیر درس باندې رڼا واچوو. زموږ او ستاسې تیر لوست څه شی و؟ آفرین، زموږ او ستاسې تیر لوست د الف مد په توري باندې و. موږ په تیر لوست کې څه شی ویل؟ د الف مد توری مو ویل. هغه کلمې کوم چې د الف مد په تورو باندې پیلیږي هغه کوم توری ول؟ آلو، آس، آسمان. کومې کلمې وي؟ آلو، آس، آسمان. موږ او تاسې آسمان څنګه لیکو؟ وګورئ، موږ او تاسې آسمان داسې لیکو: الف مد، سین، میم، الف او نون. آسمان. آس څنګه لیکو؟ وګورئ، الف مد او سین. آلو. آلو څنګه لیکو؟ الف مد، لام، واو. آلو. زموږ تیر درس څه شی وو؟ هغه کلمې مو ولیکلې، هغه کلمې مو پیدا کړې کوم چې د الف مد په توري باندې پیلیږي، لکه آسمان، آلو او آس. نن زموږ او ستاسې درس له دغې دریو انځورونو څخه د کوم انځور په اړه دی؟ د آسمان په اړه دی. زموږ درس څه شی دی؟ آسمان دی. آسمان. په آسمان کې څه شی وي؟ په آسمان کې ستوري، لمر، سپوږمۍ. نور د آسمان په آسمان کې مرغان وي. په آسمان کې مرغان وي. باران هم له آسمان راوریږي. باران له آسمان راوریږي. آسمان. ګرانو زده کوونکو، آسمان. آسمان ډېر لوړ دی. موږ پر ځمکه ګرځو. مرغان په آسمان کې الوزي. الف مد باندې آسمان پیلیږي. آسمان. آسمان له څو تورو څخه جوړ شوی؟ له 5. هغه کوم توري دي؟ الف مد، سین، میم، الف او د نون توری. وګورئ کوم توری دي؟ زه یې تاسو ته بیلوم: الف مد، سین، میم، بیا الف دی او له ده وروسته د نون په توري باندې ختمیږي. ګرانو زده کوونکو، دا دی آسمان. کله تاسو چا پوښتنه وکړه چې آسمان څنګه لیکو، تاسې به ورته وایئ: الف مد، سین، میم، الف او د نون توری. ګرانو زده کوونکو، راځئ خپل درس پیل کړو. زموږ درس څه شی دی؟ الف مد باندې آسمان پیلیږي او زموږ درس آسمان دی. د دغې درس موخه څه شی ده؟
د دې لوست موخه دا ده چې تاسې د الف ماد د توري نوم، بڼه او غږ وپېژندلی شئ. سمه ده؟ او هم تاسې د الف ماد توری ولیکلی شئ. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې د لوست موخه ده. زه له تاسې یو څو پوښتنې کوم. تاسې په کتاب کې ګرانو زده کوونکو یو انځور وینئ. تاسې په دغې پورتنی انځور کې څه شی وینئ؟ په دغې پورتنی انځور کې څه شی دی ګرانو زده کوونکو؟ آسمان دی. په آسمان کې څه شی دی؟ مرغان دي. څه شی دی؟ مرغان دي. وګورئ څومره زیات مرغان دي په دې انځور کې. دا ټول مرغان دي، په آسمان کې دي. ګرانو زده کوونکو، د شپې په آسمان کې څه شی وینئ؟ دا خو ورځ ده، په آسمان کې د ورځې مرغان وي. ګرانو زده کوونکو، د شپې څه شی وي؟ په آسمان کې د شپې څه شی وي؟ په آسمان کې د شپې پوهېږئ څه شی وي؟ ستوري وي. څه شی؟ په آسمان کې د شپې ستوري وي. ډېرې زیاتې ستوري وي. څو دانې ستوري وي؟ بیخي زیاتې ستوري وي. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ د آسمان لوست په ګډه سره ولولو. ګرانو زده کوونکو، تاسې خپلو کتابونو ته وګورئ. زه تاسې ته دا درس لولم. کتابونه مو خلاص کړه؟ آفرین. اوس غوږ شئ ماته ګرانو زده کوونکو. وګورئ آسمان. آسمان څنګه لیکو؟ الف مد او سین آس، بیا ورسره مان میم الف او د نون توری. نو څه شی کیږي؟ آسمان کیږي. وګورئ هغه آسمان دی. هغه آسمان دی. آسمان ستوري لري. آسمان ستوري لري. وګورئ ګرانو زده کوونکو، بیا هم درته وایم چې ستاسې سم زده شي. وګورئ آسمان. څه شی؟ آسمان. د آسمان کلمه څنګه لیکو؟ د آسمان کلمه د پنځو تورو څخه لیکو. هغه پنځه توري کوم یو دي؟ تاسې ماته ویلی شئ؟ آفرین. څومره تکړه زده کوونکي یئ تاسې. زه ډېر خوشحاله یم چې تاسې غوندې تکړه، ځیرک او هوښیار زده کوونکي لرم. تاسې ماته ووایئ چې آسمان په کومو تورو باندې پیلېږي؟ آفرین. الف مد، سین، میم، الف او نون. څو توري شول؟ پنځه توري. څو توري؟ پنځه توري. دغه پنځه توري چې موږ سره یو ځای کړو، نو څه شی ترې جوړېږي؟ له ده نه آسمان جوړېږي. آسمان. زموږ درس هم نن آسمان دی. وګورئ آسمان. آسمان هغه آسمان دی. څه شی آسمان دی؟ وګورئ په دغې انځور کې آسمان. دغه آسمان دی. دا هم آسمان دی. دا هم آسمان دی. دا هم آسمان دی او دا هم آسمان دی. نو هغه آسمان دی. په دغې انځور کې څه شی دی؟ هغه آسمان دی. د شپې په آسمان کې څه شی وینئ؟ آسمان ستوري لري. نو د شپې موږ او تاسې په آسمان کې ستوري وینو. ګرانو زده کوونکو، اوس راځئ تاسې له ما پسې دغه متن تکرار کړئ. سمه ده؟ زه یې وایم، تاسې هم ما پسې تکرار کړئ چې سم مو زده سي.
آسمان آسمان هغه آسمان دی آسمان ستوری لري بیایم درته وایم آسمان هغه آسمان دی آسمان ستوری لري ګرانو زده کوونکو اوس تاسې راته ووایئ آیا تاسې ماته دغه متن لوستلی شئ آفرین تاسې ولولئ زه درته غوږ یم ډېر ښه ډېر ښه آفرین تاسې بیخي سم ولوست آسمان هغه آسمان دی آسمان ستوري لري ګرانو زده کوونکو وګورئ زموږ او ستاسې د نن ورځې درس څه شی و آسمان و په آسمان کې څه شی وي په آسمان کې ستوري وي کله تاسې چا پوښتنه وکړه چې په آسمان کې څه شی وي نو تاسې ورته وایئ په آسمان کې ستوري وي په آسمان کې څه شی وي ستوري وي نو ګرانو زده کوونکو آسمان کې ستوري د ورځې وي که د شپې د ورځې هم وي د شپې هم خو د ورځې نه ښکاري د شپې بیا ښکاري ځکه ټول ځای تیاره وي ګرانو زده کوونکو آسمان دا زموږ او ستاسې د نن ورځې لوست و تاسې دغه لوست درېیمه پاڼه په خپلو کتابچو کې ولیکئ وګورئ په الف مد باندې نور کلمې هم پیلیږي هغه نورې کلمې کومې دي آس او آلو نو تاسې به دغه متن آسمان هغه آسمان دی آسمان ستوري لري دغه متن په خپلو کتابچو کې 15 ځلې ولیکئ او دغه متن له ځان سره هم ولولئ تر څو سم مو زده سي ګرانو زده کوونکو دا و زموږ د نن ورځې درس په دې هیله چې تاسو ته ګټور تمام شوی او تاسې ډېر څه زده کړی وي تر بیا درسه پورې تاسې په لوی رب سپارم ښه ورځ د خدای په امان